बल्कि द जिहाद मकसद दा दे कि इस्लाम गालिब शी और कुफर मगलूब शी। काफिर आगा दो मुसलमान ममलकत की उसीदे शी जिजिया और टैक्स वादा की। अल्लामा इब्न अबीद अश्शामी रहमतुल्लाह ज़िक्र की बखपल फतावा की कि पकाल की यौजल प मुस्लिम हुक्मरान बांधे लाजिम दी कि आगा जिहाद इक़दामी की नन मुंगता सुटोल दिफाई सूरत क्यों हलदार आगे फ़ुक़हा ज़िक्र की कचरता पूरा दुनिया की पयो खित्ते के हम जिहाद इक़दामी नवी लुददी वजना तमाम मुसलमानान बा गुनाहगारानी द तर्क जिहाद द वजरा पदी वक़्त की ज़मुंग द मुल्क द पाकिस्तान हिफाजत हम लाजिमी व ज़रूरी दे और कम अफवाज ची जंगीगी द पाकिस्तान द तरफ ना द अगम रस्तम लाजिमी व ज़रूरी दे ऐज़ान कम आयतुन ची मस्सुदौड़ान दिलुस्तली दी और द जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम कम इरशाद गिरामी मस्सुदौड़ान दिलुस्तले दे पागी की द अज़ीम फ़र्ज़ी तस्कीरा दा चगी तो लिखी जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह क़िताल फ़ी सबीलिल्लाह। जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह या क़िताल फ़ी सबीलिल्लाह ददे मकसद से ददे मकसद दादे ची पूरे दुनिया की इस्लाम मुस्तहकम शी इस्लाम मजबूत शी। द जिहाद मकसद इलाए कलिमतुल्लाह कि द अल्लाह ताला कलिमा द अल्लाह ताला तौहीद द अल्लाह ताला दीन दा पूरे दुनिया की गालिब शी दीन इस्लाम दा गालिब शी और कुफर मगलूब शी दा द जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह द क़िताल फ़ी सबीलिल्लाह मकसद दे। तसो गोरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम चिकला मदीने त तशरीफ़ व्योड़ो बाकायदा प मदीने की यहूद आबादू ईसायान मौजूदू द यहूद मुख्तलिफ डले मौजूद हुई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अलता अगसर यो आहद को चाहिए तो वे लिखी कि मीसाक़ी मदीना द मीसाक़ी मदीने पनुम्बार ने यो आहद और यो लोज उकड़े शु यहूद सरा दीना मालूम शुआ कि द जिहाद मकसद सिर्फ दान दे कि काफिर मुसलमान शी बल्कि द जिहाद मकसद दादे कि इस्लाम गालिब शी और कुफर मगलूब शी। काफिर आगद मुसलमान ममलकत की उसीदे शी जिजिया और टैक्स वादा की बाकायदा कतार की बोर्दीगी और मुस्लिम काजिता बादशाह तब बाकायदा टैक्स अदा की अलतद उसीदो नो द जिहाद मकसद आगद इलाए कलिमतुल्लाह कि दीन गालिब शी और कुफर मगलूब शी। कला कला शरीयत दा हुक्म कई जितदा काफिर वजना दसर क़िताल का ददी बुनियादी वजह दावी चिकल द अगना मार जुड़शी लड़म जुड़शी ची इंसान लटक वर कई नबे शरीयत हुई चिदा जहरीला मार दे दे ख़त्म लेकिन इंसान जिसम सुमर कीमती दे वो खुदा न खास्ता द यो इंसान द जिसम यो हिस्सा आगे नासूर शी नबे हुक्म दावी डॉक्टरान हुई चिदा हिस्सा कट का कदा दी कट न का नुददी दा जरासीम तमाम अज्जाओ तरफ तो मुंतशिर कीगी और उसका तमाम जिस्म बेकार रखीगी। दारंगी मिसाल द जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह और द क़िताल फ़ी सबीलिल्लाह दे द जिहाद हुक्म द क़िताल हुक्म बिलाखिर ददी द पारवी ची काफिर आगो मुसलमान त तकलीफ़ रसई काफिर ना यो जहरीला अजदहा जोड़शी नबे शरीयत हुक्म दा के ची दा जहरीला अजदहा दा ख़त्म का द पार दी प मुल्क अमन कायम शी प आलम के अमन कायम शी दादा जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह मकसद दे कि इस्लाम गालिब शी और कुफर मगलूब शी। चिकला इस्लाम गालिब शो नु काफिरान बद इस्लाम अगर गलबी तगूरी रस पर रस पखपल मुसलमानी की लकदी बांधी बेशुमार और सैकड़ों वाक़यात शाहिद दी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चिकल मदीने त तशरीफ़ योड़ो लस काल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने के क़याम को लेकिन सुख नश साबित तोले कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पजोर बांधी यो काफिर मुसलमान कड़ी हुई ला इकराह फिद्दीन
په دین کې زور زبردستی نشته ده ځکه عقیده د دې تعلق زړه سره ده یو سړی په ظاهره د کلمې اظهارو کې خو په زړه کې به کفر وي ته به څنګه پته لګي چې د اسلام راوړل نو لا اکراه فی الدین چې په زور باندې نبی صلی الله علیه و آله وسلم څوک نه مسلمان کړي کافرانو د نبی صلی الله علیه وسلم اخلاق ته کتل داګه نه متاثر شوی دي مشرف به اسلام شوی دي کافرانو د اسلام دبدبي قوت ته کتل دي د اسلام غلبه ته کتل دي داګه د وجنه هغه مشرف به اسلام شوی دي نو د جهاد مقصد د قتال مقصد هغه ده چې اسلام په پوره دنیا کې غالب شو کفر مغلوب شي کله چې مسلمانانو په دې فریضه باندې عمل کول جهاد فی سبیل الله قتال فی سبیل الله په دې باندې عمل کول نو اسلام غالب او کفر مغلوب په دې پاک هند باندې په دې اکثر دنیا باندې خلافت عثمانیه قائب خلافت عثمانیه قائب او کافر مغلوب لیکن چې کله مسلمانانو جهاد پر خودو الله تعالی هغه ذلیل کړو ځکه نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي اذا ترکتم الجهاد اے مسلمانانو کله چې تاسو جهاد پرېږدئ کله چې تاسو قتال پرېږدئ فسلط الله علیکم الذل الله تعالی په تاسو باندې ذلت مسلط کی الله تعالی به تاسو خوار او ذلیل کی نن تاسو سوچ وکئ مسلم حکمران نه کافر یریږي نه ولی ځکه مونږ تاسو عمومي طور باندې قتال فی سبیل الله جهاد فی سبیل الله پر خودل دي علامه ابن عابدین الشامی رحم الله ذکر کوي په خپل فتاوا کې چې په کال کې یو ځل په مسلم حکمران باندې لازم دي چې هغه جهاد اقدام وکړي نن مونږ تاسو ټول دفاعي صورت کیو حالدار هغه فقها ذکر کوي کچرتا په پوره دنیا کې په یو خطه کې هم جهاد اقدامی نه وي نو د دې وجنه تمام مسلمانان با ګناګارانی د ترک جهاد د وجره د جهاد د پرخودلو د وجره نو جهاد یو عظیمه فریضه ده دا یو معمولی فریضه نه ده جهاد د وجنه اسلام ته قوت ملاويږي جهاد د وجنه اسلام په پوره دنیا کې غالب کیږي جهاد د وجنه مسلمان مسلم سلاطین هغه په حسکه غړې باندې په پوره دنیا کې ګرځي خو چې کله عمومي طور باندې مجموعي طور باندې مسلمان جهاد پرېږدي د مسلمانانو بادشاہان جهاد پرېږدي د مسلمانانو افراد جهاد پرېږدي بیا الله تعالی څه فرمایي چې زه په دې خلکو باندې ذلت مسلط کبا الله تعالی په قران مجید کې فرمایي وانفقوا فی سبیل الله تاسو د الله تعالی په لار کې خرچ وکړئ علما د تفسیر ذکر کوي چې الانفاق للجهاد تاسو د الله تعالی په لار کې خرچ وکړئ د جهاد لپاره خپل مال خرج کړئ خپل جان قربان کړئ کچرته تاسو دا ونکړو وانفقوا فی سبیل الله کچرته تاسو دا ونکړو نو تاسو په خپل لاسونو باندې ځان هلاکت ته گزار کړئ وانفقوا فی سبیل الله ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه الله تعالی فرمایي تاسو خپل ځانونه په خپل لاسونو باندې هلاکت ته مغورځوئ ترک د جهاد پر خودل د قتال پر خودل هلاکت ته حضرت ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ یوزل جونګړه جوړولا نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم هغه باندې تګو شو نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي اے ابو ایوب سکه هغه یا رسول الله جونګړه جوړوم نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي مرګ د دین هم ډیر نږدې ده محدثین ذکر کوي ما زال ابو ایوب مجاهدا فی سبیل الله حتى دفن بالقسطنطنیه کله چې ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ د نبی صلی الله علیه وسلم دا ارشاد فرمایله نو همیشه jihad کول الله تعالی پلار کې حتى دفن بالقسطنطنیه تر دې پوری چې د ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ قبر هغه په قسطنطنیه کې جوړل د ترک دارالخلافه استنبول کې وسم د ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ قبر مبارک موجود دی دا ولی هغه الله تعالی په لار کې jihad کړو باوجود د ضعف نه باوجود د بڑاپې نه باوجود د کمزورتیا نه حاصل لار کله چې مسلمانان بادشاہان او عوام هغه د الله تعالی په لار کې jihad کوي jihad اقدامیم کوي jihad دفاعیم کوي نو نوم بسر خروب په پورا عالم کې او دی په عزت سره جنگ تیری کله چې مسلمان jihad پر خودل دی هغه ذلیل شوی دی په دې باندې تاریخ گواه دی او چې کله انسان jihad کوي لکه څنګه چې منځ فرض دی روزه فرض ده دارنګ jihad فی سبیل الله دا هم فرض دی د اسلام حفاظت دا هم فرض دی د یو مسلم مملکت حفاظت دا هم فرض دی لازمی دی لکه دې ورځ کې
द पाकिस्तान और द भारत पे मेंस की कम खबर अतरे और जंग शुरू दे पदी वक़्त की ज़मुंग द मुल्क द पाकिस्तान हिफाजत हम लाजिमी ज़रूरी दे और कम अफवाज ची जंगीगी द पाकिस्तान द तरफ ना द अगी मरस्त हम लाजिमी ज़रूरी दे द यो प्रोपेगंडा द अगियार द तरफ नबह की शुरू दा केलची मुस्लिम अफवाज अगर जिहाद की द अल्लाह ताला पला रखी नो गैर किस्म प्रोपेगंडी की आवाम दखबल अफवाज ना बदजनकई मुतनफ़िरकई पदी वक़्त की खबल अफवाज सरा शान बशान वर्दिदल पकार दी दावी खिलाफ हिस यो खबर दखलिन और बासल नहीं दी पकार बल्कि दावी द पारा दुआगा निकल पकार दी सुमर च जमास्ता इस्तिताअत थी जमास्ता पर इस्तिताअत की दुआ दा जमास्ता पर इस्तिताअत की दावी द पारा रोजे वल्ली जमास्ता पर इस्तिताअत की अगी द पारा नवाफिल को वल्ली नमुंगता सुदे मुकल्लफ़ी चखबल इस्तिताअत मुताबिक अगी सरवर्दी को दा मुंगता शरीयत न हुई चिता खबल फौज खबल मुजाहिद खिलाफ का बल्कि माता द पार लाजिमीदारी चमुंगा अगी सर शान बशान वर्दी को और द अगी लासु न जोड़ नन ज़माने के खुद जदीद टेक्नोलॉजी द पाई सर जंग की माता न शुतले जगह कमाता टोपक रवार लाड़शु न माता पाए बा निजंग न शुकोले माता पगट लूटा बा निजंग न शुकोले बल्कि दागी द पारा अल्हम्दुलिल्लाह ज़मुंग दासी मजबूत फौज मौजूद दे कि पूरा दुनिया अगर दे कायल दा कि द पाकिस्तान फौज दा पूरा दुनिया के एक नंबर पे पूरा दुनिया दी खबर कायल दा अगी तो मैदान के वलाड़ ले और अगी मुकाबला कई लेकिन द अगी मुतालिक दा से किस्म खबरी ची द अगी द वजना द आवाम पजुड़न की नफरत पैदा की द दिन बिल्कुल एहतराज और डरा पकार जमाता हो बिल्कुल पकमरे के नास्त्यू और मुख्तलिफ किस्म तफसीरी को चिदा कर पकार दे दा कर पकार दे दा कर पकार दे लेकिन आया माता तो पता चाहिए निस हालात स किस्म हालात पागिबा तेरी की कम चुप मैदान के वलाड़ी माता तो दागी बिल्कुल पतरिश्ती न पदी वक़्त के बिल्कुल पल द फौज पाकिस्तान तायद पकार दे और दागी द पर दुआगा नहीं पकार दी कम अज़ कम जोंग पो लास की दुआ दा दागी तायद दे नो आगा पकार दी अल्लाह ताला आगी सुरखरू की और आगी तो अल्लाह ताला फ़तह मुबीन नसीब की और कम ची दुश्मन दे न दुश्मन अगर दुम्र बुजदिल दे अगर दुम्र डरपोक दे ची अगर पकम जे बांधे हमला कई प जुमात बांधे हमला कई प मदरसा बांधे हमला कई प माशुमानो बांधे हमला कई प जनानो बांधे हमला कई लकदर ज़िबाह के बावलपुर की प यो जुमात मस्जिद सुबहानुल्लाह बांधे हमला उकड़ा पाए किसो को जनाना शहीदान शुई दारंगे वारा माशुमान शहीदान शु अगियार अगी तुम पतदा ची मुंग तैयारा अगद जुमात ददा मुंग तैयारा अगद मदरसे ददा मुंग तैयारा अगद तालिब ददा ज़कदा हुई निशाना अगा हमेशा जुमात दे अगा हमेशा मदरसा दा अगा हमेशा आलिम दे नु पदी वक़्त की चीज़ मास्ता दुश्मन दुमरा डरपोक दे दुमरा बुजदिल दे नु दा आगी हगा मुजाहिदीन च आगी दागी खिलाफ वलाल प मैदान की नु दा आगी दा पार सपकार दी दागी दा पार दुआगानी पकार दी और बाकायदा दागी तायद पकार दी मुसलमान और मुस्लिम कवानीन और द दीन इस्लाम अहकामात अगर खुमाता तदावी किता सुकला जंग कवै नो ऐन द जंग पर वक़्त की बहम तासु माशुमान न वजनई ऐन द जंग पर वक़्त की बहम तासु जनान न वजनई दीन इस्लाम अगर हमेशा द अमन दरसरा कई कुरानी मजीद के अल्लाह ताला फरमाई वक़ातिलू फ़ी सबिलिल्लाह जंग के पलारा द अल्लाह के अल्लज़ीना युक़ातिलूनकुम आकसानु सरा चिता सुसर जंग कई जिसुकता सर जंग कई तागी सर जंगो का बे अल्लाह फरमाई वला तातदू ज़्यादते मकवई इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुअतदीन यकीनन अल्लाह मीना नसाती द ज़्यादती कौन को सरा ज़्यादते दारे चित प जंग के माशुमान वजने दारंगी जनानो वजने बुढ़ागानो वजने अल्लाह ताला फरमाई ची ज़्यादते बना कवई जिकलता सु क़िताल को ऐन द क़िताल पर वक़्त के शरीयत दावई किताब ज़्यादते न कई बे अल्लाह ताला बिशारत और ज़ेर ज़िक्र कई द मुमिनान द पाराम इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हाजरू वजाहदू फ़ी सबीलिल्लाह यकीन कसान ची माले रवड़ो
और कसान ची हिजरतियों को जिहाद की पलारद अल्लाह के उलाइक यरजून रहमत अल्लाह दा कसान उम्मीद साथी दा अल्लाह ताला दा रहमत दा अल्लाह ताला दा मेहरबान है और यकीनन अल्लाह बखुन के मेहरबान दे। बल से कि अल्लाह फरमाई वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकून फितना जंग कवई दुई सरा किताल कवई दुई सरा तरदी पूरी चिपाती निशी कुफर और शिरक व यकून अद्दीन कुल्लुहु लिल्लाह तो पूरे दुनिया की दीन इस्लाम गलबशी टोल दिन अल्लाह ताला रशी टोल खलक अल्लाह ताला कवानीन उमनी बे अल्लाह फरमाई फ़इन इंताउ पस कचरता दुई मन शुद कुफर और शिरकना फ़इन्नल्लाह बिमा तामलून बसीर। जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह दायो अज़ीम फ़रीज़दा प कुरानी मजीद की मुख्तलिफ आयतुना आए कि अल्लाह ताला मुसलमानान ता जदी फ़रीज़ी तरग़ीब वर्कई। हदीस पाक की राज़ी अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाई कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तपूसु कड़े शो अय्युन नासी अफ़ज़ल कि पखल्क के टोलना अफ़ज़ल कम यो दे फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाइल मुमिनुन युजाहिदु फ़ी सबीलिल्लाह बिनफ्सिही व मालिही अगर मोमिन दे चगद अल्लाह ताला पलार की जिहाद की पखपल नफ्स सरा पखपल माल सरा साहबे किराम अर्ज़ को सुम्मा मन बेसुक टोलना अफ़ज़ल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाइल मोमिनुन फ़ी शुअबिन मिन अश्शिआब यो हगा मोमिन दे चागा पयो गाटे की नास्ते पयो पट से की नास्ते यत्तक़िल्लाह अल्लाह ताला ने यरीगी वयदउ अन्नास मिन शर्रिही और खलको अगर खपल शर न महफूज साथी नुदा टोलना बेहतरीन इंसान दे। हदीस पाक के रज़ी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाई मन गमर्रत क़दमाहु फ़ी सबीलिल्लाह हर अगर सड़े चागद अल्लाह ताला पलार के रवान दे जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह की क़िताल फ़ी सबीलिल्लाह की और ददा कदमुनो बांधी दगा दुड़ा उलगेदा ददा कदमुना गुबार आलूद शु हर्रमहुल्लाहु अलन नार अल्लाह ताला बा दा इंसान हराम की पवूर बांधी द बांधी तो जहन्नम वूर हराम दे। इमाम बुखारी रहमुल्लाह दारी वत्तकल करे दे सुमर फजीलत वाले दे आखलक जगद अल्लाह ताला पला रखी जिहाद की कागज़ मस्ता फौज दे नुदा दुड़ा द अल्लाह ताला पला रखी ददी पो कदमुन बांधी उलगी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई अल्लाह ताला ददी वजना पदी मुजाहिद बांधी द जहन्नम वूर हरामई। हदीस पाक की राज़ी फुजाला बिन उबैद आ फरमाई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाइल जो कुल्लु मय्यतिन युख्तमु अला अमलिही हर यो मरे चिकल दी दुनिया न लाड़शी दागा प अमाल बांधे मोहर उलगी अगा मखतूम शी इल्ला अल्लज़ी माता मगर अगा कस चागा वफात शी मुराबितन फ़ी सबीलिल्लाह पता से हाल की चागा द अल्लाह ताला द दीन हिफाजत की चौकीदारी की अगा पौधा चौकीदार हालत की ददी दुनिया न लाड़शी फ़इन्नहु युन्मा लहु अमलु इला यौमिल क़ियामा तरस द क़यामत पूरी दद अमाल बंदीगी ना दद अमाल दा सहीफ़ा बंदीगी ना बल्कि तरस द क़यामत पूरी कम मुजाहिद चम द अल्लाह ताला पलार की जिहाद की द इस्लामी सरहदात हिफाजत की नो अलादागी अगर सवाब ददी मड़ी पकाती किबली कले की कम चिद अल्लाह ताला पले रखी शहीद शुई हुई। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई वयअमन मिन फितनतिल क़ब्र अल्लाह ताला द क़ब्र द अज़ाब ना दग मुजाहिद कि अल्लाह ताला पलार की जान वर कड़ी द अल्लाह ताला पलार की पल हर से कुर्बान कड़ी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई वयअमन मिन फितनतिल क़ब्र अल्लाह ताला द मुजाहिद द क़ब्र द अज़ाब न महफूज साथी। इमाम अहमद इब्न हंबल रहमुल्लाह दा रिवायत तकल करे दे। हदीस पाक की राज़ी अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमायल तज़म्मन अल्लाहु लिमन खरज फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह ताला ज़मानत अगस्ते दे पला ज़िम्मेवारी अगस्ते दा चार पारा दागा चार पारा चिर अल्लाह ताला पला रखी हुआ तो ला युखरिजु इल्ला जिहादन फ़ी सबीलिल्लाह दे अल्लाह ताला पला रखी हुआ तले दे मकसद सदे इल्ला जिहादन फ़ी सबीली दा मकसद दे कि जमा पला रखी जिहादू की जमा पला रखी जिहादू की वह ईमानन भी पमा बंदी ईमान रावड़े दे दगा ईमान द वजना द अल्लाह ताला पला रखी हुआ तले दे व तस्दीक़न बि रसूली और जमा द पैगम्बरानु तस्दीक़ करे दे दगा तस्दीक़ दे अल्लाह ताला लारी तौबा सल्ले नो अल्लाह ताला बनिदा ज़मानत ते कि अल्लाह फरमाई कि ज़बदे जन्नत दाखिल कबा दे बजे जन्नत दाखिल कम या बदे शहीद शी जन्नत ब फ़ौरन दाखिल शी और या बदे गाजी शी कदे गाजी शी बेहम
د لوی مقام دی او کده شهید شي به هم د لوی درجه ده. شهید دومره لوی درجه ده چې شهید یو عام مړ نه دی، یو فوجي یا یو مسلمان هغه د اسلامي سرحداتو حفاظت کوي او په دې وخت کې شهید شي. الله تعالی څه فرمایي؟ ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات. تاسو د هغه کس متعلق چې هغه د الله تعالی په لاره کې جان ورکي، ځان قربان کی، دته عبس مړ مویا، بل احیاء ولکن لا تشعرون. الله تعالی فرمایي دی ژوند دي لیکن تاسو ته د دې د ژوندۍ ادراک نشته. حدیث پاک کی راځي صحابه کرام عرض کو یا رسول الله موږ د دې آیت په مفهوم نه پیګو چې الله تعالی فرمایي دی ژوند دي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل دا د هغه شهدا په باره کې نازل شوی دي چې هغه په میدان د احد کې شهیدان شو. د هغه چې کوم اهل او عیالو هغه ډیر خفو چې بھائی دا کسان لاړل او ډیر په بے دردۍ سره شهیدان شو. نو کله چې دوی جنت ته ورسېدل الله تعالی ورته فرمایل الله تعالی دا هغه روحونه د شنو مرغانو په ججورو کې واچول. الله تعالی ورته فرمایل په جنت کې سیر کوي، تفریح کوي. ای په جنت کې سیر کول، تفریح کول، ګرځیدل. الله تعالی ورته فرمایل زمانه سو غواړي؟ هغه یا الله موږ سو غواړو، په دنیا کې خو هر قسم نعمتونه دي. الله تعالی بار بار اصرار کول چې زمانه سو غواړي. هغه ته چې پته ولګي چې الله بار بار اصرار کوي، نو هغه دا تمنا وکړه ای الله تعالی مونږ بل څه نه غواړو بلکې دا غواړو ان ترد ارواحنا فی اجسادنا. ای الله زمونږ د روحونه زمونږ جسو ته واپس کړه. ځکه د شهادت په وخت کې کم مزه کم لذت چې مونږ حاصل شیو هغه مزه هغه لذت په دې جنت کې نشته. هغه مزه هغه لذت په دې جنت کې نشته. حدیث پاک کې راځي کم یو انسان چې د الله تعالی په لار کې شهید کیږي هغه ته معمولی تکلیف نه ملاويږي، دومره تکلیف به ملاويږي لکه یو ونوي داغې نه یو ازغې کټ شي نو هغه ته څه تکلیف ملاويږي. دارنګي کم کس چې د الله تعالی په لار کې شهید کیږي ځان قرباني د الهي کلمت الله د پاره د اسلامي ملک د حفاظت د پاره نو هغه ته دومره معمولی تکلیف نه ملاويږي. اور محدثین ذکر کوي چې د دې وجه دا د دې وجه دا چې کله دته د شهادت مرګ ملاويږي په هغه وخت کې دته د الله تعالی دیدار نصیب کیږي، په هغه وخت کې دته هغه مقام ښکار لکېږي چې هغه علیین مقام دی. نو د هغه نعمتونو طرف ته ګوري او د بالکل توجه نه خپل د تکلیف ته او د الله تعالی په لار کې شهید شو ځان قربان کی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای لوددت ان اقتل فی سبیل الله ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل. چې ما زما د زړه غواړي، زما د زړه تمنا ده چې زه د الله تعالی پر لار کې شهید کړم شم، به ژوند شم، به شهید کړم شم، به ژوند شم او به شهید کړم شم. ځکه د مرګ د شهادت په وخت کې چې کومه لذت کومه مزه مجاهد ته ملاويږي، شهید ته ملاويږي، هغه په عام مرګ کې نه ملاويږي. ځکه الله تعالی فرمایي چې بل احیاء دی پدسي جون سره ژوند دي چې تاسو ته داغه بالکل ادراک نشته، تاسو ته بالکل د دې بالکل احساس نشته. او بل آیت کې الله فرمایي چې ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا، بلکې ګمان بم نه کوي چې ده مړله عبس مړله نه بل احیاء عند ربهم يرزقون، بلکې دوی ژوند دي د الله تعالی تر طرف نه دیتا رزق ملاويږي، روحاني رزق دیتا ملاويږي. حدیث پاک کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ما من کلم یکلم فی سبیل الله، هر هغه شهید چې هغه د الله تعالی په لار کې ځان ورکی داغه د جسم نه زخمونه روان شي الا جاء يوم القيامه، دی به پرز د قیامت باندې راځي په دغه حالت کې د جسم نه د وینو داري رواني وي. بلکې وسم په مشاهده سره ثابت دي ډیر هغه قبرونه هغه خلک چې داغه د الله په لار کې ځان قربان کړي 20 سال 30 سال بعد داغه قبرونه چې خلکو کولاو کړي دي نو هغه رنګ د هغه وینه روانه وي. نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمای چې دی به پرز د قیامت باندې راځي په دغه حالت کې د جسم نه به وینه رواني وي، لیکن د وینې د خوشبو د مشک او عنبر نه هم ډیره بهتري وي، داسې خوشبو به داغه رخیږي. نو کم خلک کم افواج چې زمونږه هغه بهرت سره په جنگ باندې دي، موږ تاسو له پکار ده چې داغه لپاره دعاګانې وکړو، داغه تایید وکړو. دا یو معمولی لړۍ نه ده، معمولی جنگ نه ده. مخکې جو ما تاسو وړاندې بیان کړو چې دا یو عظیم جنگ دی، دا یو عظیمه لړۍ ده د مسلمانانو او د هندوانو په منځ کې. او نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم خپل صحابه کرامو سره وعده کړی و د غزوه هند
حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي کچرته ما د غزوه اومندله زه په دې خپل مال خرج کوم خپل ځان به خرج کوم او که زه شهید شوم نو زه د تمام شهداو کې زما درجه به اعلاوي او کچرته زه غازی شوم نو الله به د دې وجره ما د جهنم د اور د خلاص کی. حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کہ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم آزاد کردہ غلام دے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائل عصابتان من امتی احرزهم اللہ دو ڈلی زمان دا امت داسی دی کہ اللہ با آغی دا جہنم دا اورنا محفوظ ساتی یو ڈلا هغه دا عصابه تغزو الهند چې هغه به هندوانو سره جنگ کوي و عصابه تكون مع عیسی ابن مریم دمه هغه ډله ده چې هغه به د عیسی ابن مریم په ملګرتیا او معیت کې د کافرو سره جنگ کوي د کافرو سره به لړای کوي. نو دا یو عظیم جهاد شروع ده. په دې وخت کې دعاګانې پکار دي د خپل افواج پاکستان لپاره چې الله تعالی دې هغوی سرخرو کړي الله تعالی دې زموږ د ملک پاکستان حفاظت وکړي. که ملک پاکستان موجود وي نو دا دینی مراکز به موجود وي دا د دین چشمی به هم بهیږي او کچرته ملک لاړ ملک ختم شو نو بیا به د دین اسلام هغه بهارونه به ماته قبضه وینو. نو پکار دا چې موږ خپل د دې ملک دپاره دعاګانې کوو نفلونه کوو رجونې وو څومره چې زموږ ستاسو استطاعت وي. او دویم اهم خبره دا ده چې پرون نابل رزم یو واقع پېښ شوی وه په شنګ کې چې یو ماشوم هغه لرګي ټولوله او د هغې د وجې نه هغه کته وبهېده او لاړه ډوب شو. نو پکار دا ده چې دیو اوقاتو کې مونږ احتیاط کوو. احتیاط دا دی چې د سیند غاړې ته تلل او بیا هغې کې داسې قسمه لامبل او داسې قسمه لرګي ټولول چې د هغې د وجې نه داسې واقعات را پیښېږي. نو پکار دا دی چې خپل ماشومان او خپل غټ هغوی ته د دې خبرې تاکید وکړو چې د سیند غاړې ته داسې قسمه تګ او چې هغه به سبا زموږ ستاسو د ټولو لپاره د خفقان سبب جوړ شي. نو پکار دا دی چې موږ تاسو د دې نه احتراز وکړو. نبي کریم صلی الله علیه و آله وسلم دومره احتیاطي تدابیر ذکر کړي دي چې د هغې صحت نشته دی. نبي صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله د شپې وده کېږي نو چراغ مړ کا وجه سره داسې نه چېرته د دې وجې نه دا تمام کور وسوځي دارنګې په چت باندې داسې مه سمله چې د هغې ګیر چاپېره دیوالونه نه وي ځکه د شپې انسان راپاسې پته نه وي او د چت نه ښکته ارتاو شي. نو دې ارشاداتو نه معلومیږي دا چې نبی صلی الله علیه و آله وسلم خپل د امت څومره خیال ساتل دی. نو موږ تاسو له پکار دا دي چې موږ خپل په کورونو کې باقاعده د دې تاکید وکړو خپل ماشومانو ته چې په دې اوقاتو کې بالکل سیند ته تللی دي پکار. ها انسان ته ګرمي کېږي په کور کې ولامبا سیند ته تلل چې هغه به سوا د ټول خاندان دپاره هغه د خفقان سبب جوړېږي. نو پکار دا دی چې خپل ماشومان مونږه د سیند د غاړې نه بالکل بچو ساتو. انشاءالله کوشش وکړو. دعا وکړو اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. یا الله زموږ صغیره کبیره ګناهونه به معاف کړي. یا الله خپل مقرب بندگان جوړ کړي. چا د دعاګانې ویلې حاجتونه په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. څوک بیماران دي شفای کامله عاجله مستمره نافع ورته نصیب کړي. درې څلور ورځې مخکې زموږ په دې ګاونډ کې کشکول ماما د هغه کور والا د امیر زمان همشیره هغه وفات شوی د هغې دپاره دعا وکړي چې الله تعالی دې ورته کامل مغفرت نصیب کړي. الله تعالی تقصیرات ورته معاف کړي هغو شه رحمت کې ورته ځای ورکړي. یا الله تعالی لواحقینو ته صبر جمیل نصیب کړي. څومره کسان وفات شوي دي یا الله تعالی د ټولو کامل مغفرت نصیب کړي. پرون دا شنګ کې دا واقعه یو ماشوم هغه لرګي د ښکوله او د هغې د وجې نه هغه په سیند کې ډوب شوی د هغوی دپاره دعا وکړي چې الله تعالی د هغوی کامل مغفرت نصیب کړي. یا الله تعالی د هغوی لواحقینو ته صبر جمیل نصیب کړي. یا الله تعالی موږ د داسې قسمه واقعاتو نه محفوظ وساتي. یا الله تعالی د ملک پاکستان حفاظت وکړي. یا الله تعالی هغه ملکونه چې هغه دي ملک ته په بد نظر باندې ګوري یا الله تعالی هغوی نیست نابود کړي. یا الله تعالی پاکستان ته فتح مبین نصیب کړي. یا الله تعالی زموږ د افواجو حفاظت وکړي. یا الله تعالی زموږ د ملک پاکستان د قريه قريه بستی بستی چپا چپا د هر ځای حفاظت وکړي. یا الله تعالی کم فوجیان شهیدان شوي دي یا الله تعالی هغوی ته اعلی درجه نصیب کړي. یا الله تعالی هغوی ته اعلی درجه نصیب کړي. عوام څه شهیدان شوي دي یا الله تعالی هغوی ته اعلی درجه نصیب کړي. یا الله تعالی د ملک پاکستان حفاظت وکړي. یا الله تعالی د هر قسم فتنهګرو د فتنې نه د ملک محفوظ وساتي. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره